أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. أول سفراء سورة البقرة آیات نمبر درشتم تئیس دیدوشتم آیات آخر کے وی وانتم تعلمون او تاسو پوئے گئی چی خالق او رازق اللہ دے بیام دا اللہ سر شرکان جوڑو وانتم تعلمون او تاسو پوئے گئی چی دا اللہ سر شرکان نشتا وانتم تعلمون او تاسو پوئے چې دا الله نه علاوه خلقو څومره خدایان مقرر کړي دي دا نه نفع ورکوي او نه نقصان. وانتم تعلمون او تاسو پوئے گئی په تاسو کې ښه عقل شته چې دا الله سره ګورې شریکان جوړول ښه کار نه دی. امام ابو حنیفه رحم الله نه تپوس شو وی ته چې وی الله شته نو دا ستا سره د الله په وجود څه دلیل دی؟ نو یو میره ته بل ورځ ویلې امام صاحب وی سبا به راشي. نو کس ورته وی تاسو به سبا راشي. امام صاحب وی صحیح ده کم ټیم چې ورته ښودلی و مثلا لس بجې یو دوه ګنټې ناوخته پقس چراغ نو سړی ورته وی ګوره دونه لوی امامي دوه درې ګنټې دې په ما انتظار وکړو هغه عجیبه ونه شوه. دریاب ته نږدې راغلم نو بس د راتلو څه سیسټم نه ناڅاپه ونه راغزاره شوه بیا جدا جدا شوه بیا د تختی ووتې بیا دې کشتۍ جوړه شوه بیا بي زراله هغه بل دروږي ونه د ځانه راغزاري بیا دې د ځانه تختی جوړیږي. امام صاحب ورته وایي چې یوه ونه د ځانه نه غورځېږي د یوې ونې د ځانه تختی نه جوړیږي دا دونه عالمه څه ولاړ دی د دې به موږ څوکي. امام محمد رحم الله علیه امام صاحب شاگرد دی بادشاہ په ډېر لوی قدر کاوه ډېر زیات چې څنګه به رانه نوته جو بادشاہ به پاڅېد مخالفین غوړي او دا چېرته څوک مني نو مولیانو پسې اتفاق وکړو چې دا بادشاہ بدل لمسو. بادشاہ ته وی ته د امام محمد ډېر زیات قدر کې د دنه یو درې تپوسونو یو تپوس دې دا وکړه چې شیطان خو د اور نه پیدا دی نو اور به په اور کې څنګه سوځي. دویم تپوس دې دا وکړه چې دنیا منځ کم یو دی. او دریم تپوس دې دا وکړه چې الله په دې وخت کې څه کوي. هغه امامانو لوی خلک اولنې تپوس یې وکړه وی شیطان خود اور نا پیدا دے نا اور با اور چم سیزی اپوشو چی دا اعتراض دے بادشاہ سر چی دا کم بولا ناستے دا دے دے ویزر آزم یو غٹ لوٹی راور او نزدے را گئے او دا بولا دا مخ دا تنویزی پیوش دے او جو قارون شو وی تا دا خاور نا پیدا دے نو خاور خاور لچنگ آزاب ورکے غلے کی نینا راخو جو پدا غزر ٹاپ وی دویم سوال تا دا کرنے چلے دنیا منس کمی ہو دے وی آو وی دا
زر دنیا من دی حساب وا کدی زلا من را نغه بیا مات وینو دنیا چ حساب وا ویدریم دا وی الله پدی وا کڅ کار کای امام عمر تو وی بادشاہ تا تف کترا کوش ری تف نہ زګه تا ول د خالد تو بوزو شروع نزب اکبر کی نو امام محمد بر پتاخ کینا سو بادشاہ پزمک کینا وی الله وستا کی تخ کتا کینا ول یوزے برک داد الله کر امام شافعی مولانا تبون سجد الله موجود سے دلیل لے پاڑ د توت ورق توت عربی قدم توت وی ورق توت د توت دا پانا درے خمو چنگے اخری نا غین رے خم سے کسی اوزی حیوانات اخری قسمہ قسم نو آغا بیزی اخری یو شان غواگانی اخری بل شان غفاری اخری بل شان انسانی اخری بل شان خدا چی دا گبین مچی اخری نو دا غین بیا گبین اخری او ونوی دا پانا دا توت یو دا امام احمد بن حنبل نتا پوسو شدہ اللہ پوجود سے دلیل لے اغوی تسی جدا یو کمرائی ششون بندہ دا حوان سے سسٹم ورد نئی او تب کی چوک بن کن دے جو اندے پا دکی دے شوئی نا وی پا دکی نا یہ چی شے وی زبان تا وخیم چی کمرہ دا یو طرف تا دا زیادو دا بل طرف تا دا سپینو دا دا چرگ آگئی دلنا بکی بچے دو رزی یا یو رز مخ کی جوان دے او چی اللہ ساتی نو سنگی سے او چرگ بیات دے دا چرگولی آغازے ہوئی چی بکم دے کی مکوف آگا نو دازے ہوئی دے یو غرد سڑی نتا پوسو شو ہوئی دا اللہ پو وجود سے دلیل لے چونکہ آدھا غرون آگوی ان البارت تدلو علی البعیر قانون دا دے چپ چد اوخ دلالت کے چپ دے طرف اوخ تلے دے ومسیرت الاقدام تدلو علی المسیر چاپی نقی چدی نو دا دلالت کے پدے چپ دے لار سوک تلے دے پل چور دوئے فسماؤن ذاتو ابراج اسمان چدے خاوند غٹو غٹو لارو دے والارض ذاتو البحار زمک چدا نو دا خاوند دریا بنو دا والبحار ذاتو الامواج دریا بنا خاوندان دا چبو دی الا يدل على اللطيف الخبير ايا دا بدلالت نکے پا غزا چی باری بینو خبردار دے پدے وے کوئے گا نا یو شاعر سکوئے فیا عجبا کیف یعصی الالہ ام کیف یجحده الجاحد وفی کل شیئن له آیت تدل على انه واحد اے عجب خلق دے وید اللہ نمین کار کئی اللہ پہل سیز کے لئے دلیل قدرت دے اس لفظی دے آیت مانا کن یا اپس رازم وَإِن كُنْتُمْ كَچْرِ يَيْتَا سُو فِي رَيْبٍ بَشَكِ مِمَّا دَأَغَ كِتَابْنَا دَأَغَ وَحِنَا نَزَّلْنَا چِمُنْ نَازِلْ كَرِدَا عَلَىٰ عَبُدِنَا فَخْفَلْ بَنْدَ بَانْدِ فَحْتُ نُرَاوْرَي بِسُورَتِ نِيَوْ سُورَتْ مِمْ مِثْلِهِ فَمِسَلْ دَدَي فَبَيَانْ كِ مِمْ مِثْلِهِ فَمِسَلْ دَدَي فَإِعْجَازْ كِ مِمْ مِثْلِهِ فَمِسَلْ دَدَي كِ فَبَسَحَتَ وَبَلَاغَتْ كِ يَوَازِ تَا سُنُوا وَدْعُوا رَأُوا بَلَيْهِ شُهَدَاءَكُمْ عُلَمَا اَخْفَلْ شُهَدَاءَكُمْ مَشَرَانْ اَخْفَلْ شُهَدَاءَكُمْ خُدَایَانْ اَخْفَلْ اَسْتَاسُ فَقُمَانْ مِن دُونِ اللَّهِ مَا سِوَادَ اللَّانَا اِن كُنْتُمْ كَجْرِيَي تَاسُ سوادقین رشتنی چداد اللہ کتاب ندے کتب دی کی رشتنی چداد اللہ کتاب ندے نو تیو سورت راوڑا زنر شاعت خمار بی ویراوے ان کنتم کچریئی تاسو سوادقین رشتنی پداود مقابلکی دلت سوئی یو سورت راوڑا او انسانانو توئی پیل نسمہ سپاراو گوری دا ٹولو بے انشاءاللہ پیو زیرا وانڈو پیل نسمہ سپارا سورے بن اسرائیل آیات نمبر 88 اتا تی آیم
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن ويا كجر جمش إنسانا نوبريان فدي باندي چدیو راوڑي فمثل لدي قرآن لا يأتون بمثله دیو رات دنشي كولي فمثل لدي اگر كي بازر دونا دبازو دفارا امداديان طول انسانانو پیریان را غنکے خود دے قرآن پشانے و قرآن نشی جوڑا ولے دغشان سورہ قصص ہو رہے شلم سپارہ قصص آیات نمبر 49 یو کم پنزوستم سورہ قصص آیات نمبر 49 یو کم پنزوستم قل فاحتو بکتاب من عند اللہ ويا راوڑي يو كتاب من عند الله ده طرف ده اللانا هو أهدا منهما چدير هداية والي ده مخينو دوارونا ده توراة و ده قرآن نالا و بالكتاب ده هداية جو راوڑي اتبعوه چزيتا بداريو کم کچريتا سرشتيني تلتم بوي طول كتاب ده قرآن پشان راوڑي د دولسمی سپاره اولنه مخ وګورئ د دولسمی سپاره اولنه مخ سوره یهود آیات نمبر 13 ام یقولون ای دا خلق افتراه درزانه جوړ کړی دی نو قول تو آیا فاتو راوڑے بی عشر سور لسورتنا خبر اللہ سورتنا راوڑے تاسو بی عشر سور اللہ سورتنا مثلی ہی پا مثل ددے باندے آلتے وے ٹول قرآن بیاوے قرآن کتاب وسوے زلہ سورتنا ددے نمک کدا سورت تے سورہ یونس 38 نمبر ہو رہے یو لسو سی پارا سورہ یونس آیت نمبر 38 آم یا قولون آئے وائے دا خلق افتراہ درزانا جوڑ کڑے دے قل تو آیا فاتو راوڑے بی سورت نیو سورت من مثلی ہے پمیسل دے باندے اللہ مغا جزانا نو میرا نو کل قرآن نو لو کل سورت نو رو دیو سورت نو چل وکیر اول دا ویٹو لنسانا نو پیریان را ونشے دے قرآن پشان راوڑے یار وینشو خانو پل چلو گئی ټول انسانان را غون چیر دے قرآن پشان راوڑائیں دام نشو لس قبیلے پا عربو کینو یو یو سورت راوڑائیں یو یو قبیل یو یو سورت راوڑائیں وی دام نشو دا لس وارا قبیلے را غون شیو یو سورت راوڑائیں وی دام نشو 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 بیائی بل زیر روان دے اعتراض آسی کے او سورت نشو راوڑائیں فا ایلم تفالو ولن تفالو بیا خو یو بل ځای وی دی هلته به ګرم شي ځکه داسې اور مینې نو ښه به ګرم شي ښه به دې هلته ورید کړي سیټ به دې کې لږ نو ځکه وایي فإن لم تفعلوا که چېرې تاسو دا کار نشئ کولی وس حالا ولن تفعلوا هېڅ چېرې نشئ کولی مستقبلا آینده یې هم نشئ کولی ریاض ساتے بیام اختلاف کوئے فتقوا النار اللتی او یرے گئے دور حاغنا وقودو الناسو چی خشاک داغے خلق دے والحجارہ او گٹی دی خشاک داغے خلق دے او گٹی دی کچریے تاسو والحجارہ او گٹی دی سوال دادے چی قور کی خو گٹا نسوزی یو سوال دار دویم سوال دار چې په اور کې څنګه انسانان سوځي نو څنګه پیریان سوځي څنګه چې په اور کې انسانان سوځي نو داسې په اور کې به پیریان سوځي سورہ یہود وګورئ 119 نمبر 12 سپاره سورہ یہود آیات نمبر 119 قرآن وی الا من رحم ربک ولذالک خلقو بیاوی وتمت کلمت ربک پورا شوی دے حکم دا عذاب در ابستا
لاملأن خامخا زبڑکوم جہنم من الجنة ده فریانونا والناس ده انسانانو اجمعین غلنونا ایکو فریانو بھی او ناس کو فریانو تنوئے دا خو انسانانو توئے جواب دا فریان پڑیلو زینو کتابے دا انسانانو ندل دور سر انسانانو تے او فریانو سرم شرکی یو اعتراض کو جوان شد اس دویم اعتراض دا دے چھ گٹ اسم سوزی گڈا خطوری عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائے چی دا گٹی دا گوگڑ دی گوگڑ او گوگڑ چی دے نو دا اون خطی زی دل دا چی قرآن کمی گٹی ذکر کردی دی دا گوگڑ و آ گٹی مرتوا چی چی دا اون خطی اس کی یو دویم دا چی دے خلقو پا درگاونو کی بوتان جوڑ کردی دا گٹونا آغا بوتان بولا ول دے ورتوا چے چدا دے والا آغا بوتان تا چورتا خدایان وی اور بسی بسی تزا دعا دریم دا چدا دومر خطرناک ور دے چی گٹ نپری دی وقت بس پری دی چی اللہ وی گٹی سیزی نو زمان اس توسر سکار دے دومر خطرناک دے چدا گٹی سیزی کنایت دا شدت عذاب نا چڑیر سخ عذاب دے اللہ دے زمان طول کشران و مشران تیو سکی قرآن ذکر گئی زکو اے وقود و اننا سوچ خشاک داغی خلق دے والخجارہ و گٹی دی و عدت تیار کڑے شوئے دے لیل کافرین دفارد کافرانو لما یاد ساتھ لیں زمان ساتھ توری مسلمانان اکثر دیسی ہوئی تور دے علاقہ مکوہ غورت آفو ناروا کار دے او پا دیو خوا اللہ خبا کی گئے او جانم تا بلاڈ شا یارا اے جو لاڈ وشو یا چورا جو خبال تا پا دیشو تا تا جانم پا تا دا چیز لاڈ وشو دلتا خود یا انگٹے کے دی ساڑا اخکا تا برا کی پا تا بتو لے ادسی بور دے تبا چلتا ممبتے دے اور تا زان لاغو تا نزدے کے ایمان بدی معلوم شی گیس تا زان نزدے کر ایمان بدی معلوم شی او آغا جانم دا دنیا دا اور ناویا چند زیاد تیز دے کہ پا دنیا کے خطرناک پوری دا غیر ناویا چند زیاد او نبی علیہ السلام فرمائی کہ دا جان نبی دنیا تراغے نو دا دنیا پا عمر کے بولا خوب بورشی استاذ سبوائی دا سنگا خوب خوب عمر کی نوال دی سڑی لہ جدی دیسے مثال لکا پا سخت گرمے کے یو سڑے دا نوخارا و پیخور نراشی او تے دل تا دیسی وی طور دے گرمی دا آغا و خان دی مانا دا گرمی دا تراشی دی تا تا زدہ گرمی چل وقت دل دیت سو گرمی وی آغا دل تا نور تراشی یو سڑے دیسی وی چی آغا دا سخت گرمی نراشی اے دا تبوک نراغے سعودی کے دمام نراغے دمکے نراغے زکر دا سوزہی نا بگی دیسی دی چی خالص دا ور تنبی دی دا دیزی نا دیر آغے پا سخت ووڑی کے پا جون جولائی کے او دے شالبین ترا ورسے پا ایمان چی دے دلت نور تکیو او ایمان دا اون دا نور دے ایمان دا نور ندے لی دے تا دا نور پتا ہو لگی چی نور ستو او یا لکا دے مثال دس دے پا اخوا لکی لکا وز دا مٹلتان کس دل تراشی دا اترول کس دل تراشی او تو تے دوسی یخ دے اگو یخ دے راشا تو تا دا زدہ یخ چل لو خیم چی یخ ستو ہے بدے کی یخ سبی دل تو خو مزید ہوئے میں چی گرمی دے منا تا یخ ندے لی دے نو تا دا یخ نلے خبر چی یخ چی شتا ہوئی او گرمی چی دوئی دا جون اخیری ورز و تقریبا لکا سبال بیا دا سکول چوٹیا نکی دے زبا یو سکی کیوں ما پا آقا کون دا علاقہ کی بجومات کیاو پنکا سب یاو پنکا او آقای دا دید پانا مقرر کردی و چی دا خلق پنکا بیا پی جنی کخ کتا علاقو دا چی پنکا پی جنی او زما ہم بار سکی کہل جومات کی زوالا کی دم بٹن میں سے کولا ہو کو اے تا جون آخری ورز گا دلتا سب خلق خود کی گی نازا وجی پنکا لگا شورو شو کنا یو بڑا ہما دونا چگو والے مکو وجنی منگا لیوا نہیں گی بے اور دیو کس بے ادا خودے دے خخا جو خپا نشی مائنا ماہ سی کتا چی دا پنکا واسی لگا والا کتا شو شا لگا نا دا چی خلق کیو پی جنی پا آغا سخت دلتا جونو خلقو پینزش مک پنکے پا لگا والے کرکی کولا لیو غوبل جونی او آل تا غور دا سہر او دس چی با کون او ببای تودولی بغیر تودو من آدس لگی دا
او دا جمعات ته چوما استخین عمر اتن انور ته خلک دې په قطار راشو بغیر درنه نه گزارنه کې استاد سوی څنګه اج جون جولای راغ ته بوزن ته دیوی چې څنګه البته به خامہ خاکوټا وسما خام چې جمعات ته منظرت نه نو چادر دې سرنو بیان شي په جون جولای نو زمن زه یو شان دې بل زه بل شان یې اقواله یو شان ګرمواله بل شان د سي د جهنم دا قصه نبی اسلام فرمایي د جهنم الله ته فریاد وکي زما ربا زه دومره تیز شم چې زما یو حصه بل حصه خوري ته ماله صرف اجازت راکا چې زه په یو موسم کې خپل سا بار ته راوباسم او په بل موسم کې خپل سا واپس کو الله ولې اجازت وکړو چې په اوړي کې دا سا بار ته وباسم دا یې صرف تپ دی سا دی او په ژمي کې سا واپس راکاګا نو چې سا واپس راکېږي دلته یخ جوړ شي هم دغه وجه ده چې دا د جهنم چې څومره به ښکته کېږي که نه ځمکه به ښکته کېږي نو دومره په اوړي کې تیزوالی سوایي څومره چې به بره کېږي نو دا قصه لږه ورا کمه نو ما وایي ساده طورې مسلمانان څه وایي او یا لکه چې جهنم ته نه ځو موږ څوک به ځي یاره موږ خو نه ځو الله دې موږ ټول دې وساتي مسلمان به دا وایي چې نه دا زما دپاره نه دی جوړ دا د هغه کافر دپاره جوړ دی چې د الله نه منکر دی دا دا هغه سړي دپاره جوړ دی چې د دنیا نه د کفر په حالت کې لاړ د مسلمان دپاره نه دی جوړ دا دا هغه سړي دپاره جوړ دی چې هغه په دنیا کې منافقت کوي دوه مخه جوړ دی او دا دا هغه سړي دپاره جوړ دی که الله یې هغه ګناهونه په دنیا کې معاف نه کړي او دې توبه ونه باسي جو څه وخت به سوځي ها بیا به یې الله راوباسي د کلمې زور وایي خو څه نه څه وخت به هلته ځي ځکه چې د ګناهونو نه توبه نه دی ویستلې دې وجه نه چې سړی همیشه د الله په دربار کې توبه وباسي او خو همیشه داسې وایي چې موږ ټول ګناهګاران یو الله دې زموږ په ټولو ګناهونو د عافیې قلم راکوي قرآن زکوه او عدت تیار کړی شوی دی للکافرین دپاره د کافرانو الله وایي چې د قرآن یو سورت نشي راوړی یو سورت د قرآن نشي راوړی ته به وایي څه وکړي هندوانو ځانه یو سورت جوړ کړی او یا ایها البشر لا تذبحوا البقر فإن تذبحوا البقر فما واكم السقر نو ملګرو ته مې همدا په مانځه کې ویل الله وګوره په ایمان کې چاته پته ولګېده اے انسانانو لا تذبحوا البقر غوا مالا لوي فإن تذبحوا البقر غوا غوالا لکڑا فما واكم السقر زيو جهنم دي او الله اکبر جو کې دې چې چا د پد په دغه چې دا له قران نه چې ته ګټ وی لیکلی موږ نه پویو دا وبشر الذين امنوا القران وا كتاب دي جميع الكتب يدركوا من قراها جميع الكتب يدرك من قرأها ملال أو فطور أو سآما سوى هذا الكتاب فإن فيه بدائع لا تمل إلى القيامة في طول كتاب نجر دنيا الولم يا ميتما خرابي قياس تڑے کے گم يود الله كتاب دے چدا سومر الولم نقان رالنا گئی ضرور دفن كتاب دے وبشر الذين امنوا زب سپریدم سببم زګه چې دا نور غره نو تاسو رو سببم څو طالبانو درس پته نه جوړو طالبانو ته ډیر اړه ورا دي زګه چې په دې یو آیت کې بدري ورزي لګي خو دا سبب وایو سبب پریدو عوام ملګری په ګډيري چا دې ته فائدہ وشي وبشر الذين امنوا دې ته د قران په اصطلاح کې بشارت وایي زیره خوشحالي مسلمان خپش یاره وې زه غزان ستړی کوم سار به یو خوبو او دس کو منزل راځم لکه دا ځوانان چې ټول منزل راځي لکه به ځوانان خو سار مون نه ني دا به دیو نشتی به دیو سپ چلو مون جوړ دي هغه هم چې خوخه ای که خوخه نه وي بیا به نشته څه خاص خبره نه ده کې دې چې دیو په جد خپل ځای جنت به هم بل ځای الله دې په مون ټول رحم وکړي کده سار مون په اتفاق ټول محله والا شورو کو انقلاب براغله ای چې ګرانه نه ده یو سړی ته سار اے ماشوم نه دا ماشوم دې ماشوم ته وای وای سار به اسلام آباد ته ځو په خدای یقین وکړه د شپې درې څلور پیرې پاس اے سار نشه په مخه به وي ولې دا هغه سره غم دی چې اسلام آباد ته ځو که یو سړی ته داسې وي چې سهار به مینګولې ته ځان را رسې او چې درې بجو نه ته مینګولې ته راغلی تا له زه د امریکې ویزه درکو
کې دې شو سو پیاله رواني ګاړه دې وي سار نه اغه سره غم نه کدا ور دوه لې شو چې ستاد شپې ټیکټ ته ځان را سو ایرپورټ ته دریو بجو له ایرپورټ ته دن نه نشوي ویزا خرابه نو دې بیا دا نه ګوري چې پلان کې سره په خیر نه وکړې مور سره په خیر نه وکړې خزه دې چلې دې ویلي روپو حساب کتاب نه کړې پابې څو پشاره والے خدای دې تباہ او برباد کړي اسلام علیکم اوسی دا غی سره دا غم دی ولیدا دنیا دا او چې دا اخرت مسله ده نو موږ په دې وګدوب د شپو کې د سار نشو پاتې ده نو موږ په وړي کې سمازل راشو په کار د ځوانان چې سار مونږ کوي ما یو ملګری ته ما په روزو دا کیسه په ډیرو صحیح نو کیو الګه ما سار مانځل ناراضي کې دې چې دا خبر اوس اوري ما سار مانځل ناراضي وې هو تاسو چې بلارې تاسو आवाज ما دې د خپل ټک ټک اورېدل او وی خو ما ولې نټ سړی فن کړه او ګل سار باندې وې تاسو په دلار روان وې نو زپو شوم چې نه روان خو جو لک ساده جوړ شوم ما بیا څو پاتې دي وی خو شاته غیاو باندې مسخین مو چې پاتې یار ما استا مور ته دی الله هدایت وکي او استاد پلان ته الله هدایت وکي چې په دې کټ کې ته یو مانګو بوړای کنه چې ته پاتې کنه پاتې د دې مور نه هم تبوس کیږي د دې پلان نه هم تبوس کیږي ستا مچې عبادت نه کوي د دې سي پروت ته په دې کور کې چرته برکت نه وي دې کور کې د برکت نه پته وکیږي په دې کې به اختلاف جوړيږي په دې کې په دې کور کې به چې څو رزق نه دا غي کمې به جوړيږي تا ته مخامخ پروت ته دې پاتې اما مو ما ورته ورونه مو باندې نه پاتې ستا چې د وګو نمبر ته ورونه مې دې چې کله سار زی او د سې وې چې زما اخر ټیکټ ته او بس زم بس تا ته چې تاسو ورنه بولل کنه ور باندې مات کړي چې رب دې غار کا بدرې لا کړو کوي زی دې کار کی دا پاتول غواړي دا ما شمار عادت کوي دا که شران عادت کوي هیڅ چلم نه کیږي بس مونږ کوي پاتې لوی لوی شپې دې دا عادت پکار دې ما سوتن دې دا وخت وو دې کی کنه سې چل کوي اسی دې اخته نو په دې یخ کې خو هغه سړی چې وي الله دې هغه سړی خوشاله کړي چې دا بلستن به ایجاد کړی چې نو بس دا بلستن دې ایجاد کړل او بیا څه ولا کړی څه چې نه نسته قران وې وبشر الذين امنوا زیر ورګیا کسانو ته چې ایمان راوړې دي و عامل الصالحات عمل کینې ان لهم بشک ایبر دیو د پارا جناتین باغونا جناتونا تجری چی بئی گیبا مین تحت آلان دی دونو داغینا الانحار و نهرونا سورہ محمد پی اللہ سمایت کیا نهرونا ذکر دی کل ما رزقو ارکل جدیو لور کڑیشی مجھول سی غدا زکا خادمان بڑی ری ہر ملگرے بوئی چیزے اڑم بل بوئی زے اڑم کل ما رزقو ارکل جدیو لور کڑیشی من ها د دې جنت نا من ثمره دین میوا رزق اند پر د خوراک یو میو ور د جنت ورگی قالوا اي بدو ها د لوی دا ها خوراک دے روزق نا چرا کړی شو مونتا من قبل کو قاب دنیا کے الگ په دنیا کے ورده بشار مالی دلو معلومی کی دا جن دنیا دا میوا جات خوڑل غانی کنه بیا په آخرت کې نه پوهېږي سړی چې تر چا کړه تلو ګورو نو دا د ګور سپینې ګیره وي یو چې تر کور ته ورنو نو انګولې وي خوړلې څه په ټول په ګیره او بار څه واړو اجي بار تر وو ته بل ورته وي زما خودن تر او اوس خدا سپینې ګیره اوس سور ګیره شو اته وي زې مو خود څه ورک ما و خوړو څه دې وختو په طریقې بیا نه پوهېږي زینم ناغلم هغه چې انا وروړي نو هغه ولګیدا دا انا نه دا نه دې سګوزارې کې ټولې او بیا دې سپورټ مړ وی هر سړې وای چې دا انار خوګي خوګي بده کې خوګولې څه دا خودون تاریخ دی نا بل ورته نار سوې خوړې دې ته نار سوې وای ا دانی خو دې تا گزارې کړې وای مالټا چې خلا خو نه دانی ته گزارې نه ای ولدا مالټا ته پدې هغه مالټا نه پوي او هم دا خلق وي څنګه څنګه نه هم ته چې مخوب زما سر بده درس کې زیات دي یا مسله جوړه خپګیګم هم دا غلب چې ولا فیکسی ورکړه نو زی تاو راتاو شو بل ورته ولې وی ډمبر ابي ګډه راځه څنګه د دې نه لږه خبر دی چې وی ډمبر ابي ګډه مسله دا چې په دنیا کې په دې شی په خوراک نه کوی ګره د بل نه تاسو کوه الکه وی دا څنګه خوړې ډیر ملګری به کېدې سعودي کې چا خوړلې
پنیر مچانے خوڑلے پنیر او سعودی کے اکثر ملگر بخوڑلے اس کدا پنیر دے زوانان لور کدی سری چل کے دی مجھے چابون دے اس رو بچے چل پوئی کی بیم نچی دا پنیر سر سکول وڑے و چنگ بے پوری پخا پخا نورستانی او چنے چاوالا بچم کی لس روپے ور گروڑے دا طالبان خودی سی و طالب ور دے وے دا خوبور زڑی دی دا چی خلق پا دی چابون مل دی کنا بیا پا دی برش مل دی دا تک سپینش بیا پڑاقی دی اگا سادا واجس اگا لول وینزلی اگا برش چی دی سی پلی جو نیم اخوا لالی ونیم دیو خوا پا دی شوی بے جڑل زکر چی اخو دی چا غستے نا وے وے دا نیغ روپی دی سی نہیں اگا وے دا دی سی نہیں بینگ روپی اگا پاک ساک جدا شہر ہے چی پا یو چیز باندی نا پوئی گی نو دبن لیتا پوسکو قرآن وائی زبور دیسی ورکون چی یو شان بائی و او تو ور بکڑے شدیو تا بی ہی پا دے جنت کے متشابہان ہم رنگ ر دنیا متشابہان یو شان رنگ والا رنگ بائی یو شانی خفن بائی بلشانی و لهم خاص دیو دفارا فیا پا دے جنت کے ازواج بی بیانی بائی متحرت پاکے دو عیوب ظاہر و باطن اونا ظاہری عیب بپکی نئی دا چخی مخی قسی بسی بپکی نئی باطنی عیب بپکی نئی چا اخلاق بے نئی خراب اخلاق بے برابری خوی بے برابری جب بے دملا نتاو نئی او دسی بنی چیل خبر خو بس بے دور زی نیم سپارا و تسارو ہوئی نیم سپارا پورا نیم سپارا دے دیبت سارو ہوئی نیم سپارا نماز کو تنو ہوئی دسی بنی وَلَهُمِ الْخَاسِ بَرَدِو دَفَارَا فِي آبَدِ جَنَّتْ كِي بِي بِيَانِ پَاكِ سَاكِ وَهُمْ عَوْدِو پِي آبَدِ جَنَّتْ كِي خَالِدُونَ ہمیشہ بَئے گورا دیو با پدی جنت کیا ہمیشہ ہے سمت لم مرگ با پن رازی دنیا دا خوالی با دنیا کے خدای چھت سونا خوندونا تالا راوڑے راوڑے خنا سبیو آوازو شن خوندونا ختم اوے غریب چھ مور شن مور شن دا قانون دے غریب چی مور شی نا مڑ شی او دا آخرتا دا مسئلہ دا جنت چی ہمیشہ بھئی زگوئے وہم دیو پی آبدے جنت کے خالدون ہمیشہ بھئی اللہ لے دا صحیح عمل کن توفیق نصیب اللہ لے قرآن کریم احکامات ملتے زدہ کی اللہ لے دا عمل کن توفیق نصیب کی سونے چی سوی اللہ لے طول مسلمانان ہوتا د دې ثوابونه زمونږ د مشرانو د ټولو مشرانو په حق کې قبول او منظور دي. الله دې زمونږ د اناستو په خپل دربار کې قبول او منظور کړي. الله دې زمونږ په ګناهونو باندې د عافیت قلم راکړي. الله دې موږ ټول مسلمانان په جنت الفردوس کې د نبی صلی الله علیه وسلم سره یو ځای کړي. الله دې موږ د نبی صلی الله علیه وسلم په حوض کوثر کې یو ځای کړي. الله دې د قرآن کریم زمونږ د پاره سفارشي وګرځي. الله دې قرآن کریم په موږ باندې سفارشي ونه ګرځي. الله دې د قرآن کریم د درس د هرې علاقې د پاره د هدایت ذریعہ وګرځي. اللہ رزق کو دی محلوان خصوصی در رحم صادر فور کی وصل اللہ تعالی خیر خلقہ